Assalamu alaikum dears, my name is Riaz Hussain and I am here to teach you physics class first year. څنګه چې مونږه په مخکینی لیکچرو کې physical quantities وی او مونږ ویلو چې د دې بیا two types دي چې یو ته base physical quantities وای او بل ته derived physical quantities وای. چونکه زمونږه په دې سلیبس کې یا په دې خیبر پختونخوا چې کوم کتابونه دي پاغه کې شامل کړي نه دي، خو دلته زمون سره د physical quantities اصل کې 3 types دي. زمون په بوکس کې خو موږ زیاتره 2 types وایو، خو دلته راځي پکې په 3 نمبر باندې هم یو د دې بل ټایپ ته هغه ته موږ وایو supplementary quantities. ټیک شو، نننې ټاپک زمون سره په دغه کې په supplementary quantities باندې. نو راځي چې دا supplementary quantities وپیژنو چې دا کم quantities دي. ټیک شو، څنګه چې موږ base physical quantities او derived هغه define کړل، examples وغیرہ دا غي موږ وکړل او سو brief discussion هم کړو هغه باره کې. نو اوس راځو چې supplementary quantities څه ته وایي. ټیک شو، نو ما په بورډ باندې لیکلي دي، تاسو ته بخکاری چې those physical quantities which is up to now not put in base, not in derived quantities are known as supplementary quantities. ګوره دا زموږ سره هغه physical quantities دي چې تر اوسه پورې نه دا base physical quantities consider کیږي او نه derived. دا ځان لا جدا یو دوا physical quantities دي. ټیک شو، د دې example ما دلته لیکلي دي چې supplementary quantities are two purely geometric quantities. ټیک شو، د دې صرف او صرف 2 examples دي. دا په نمبر کې څومره دي 2. ټیک شو، چې یو ته وایي plane angle، ټیک شو، او بل ته مونږ څه وایو solid angle. نو اوس مونږ supplementary quantities وپیژندل، نو پکار ده چې د دې لپاره کوم یونټس یوز کیږي چې هغه مونږ وپیژنو. مونږ مخکې ویډیو په مخکې لیکچرو کې چې د بیس فزیکل کوانټیټیز لپاره چې کوم یونټ یوز کیږي هغه ته مونږ بیس یونټس وي، او د ډیرایوډ لپاره ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز لپاره چې به کوم یونټس یوز کېدل نو هغه ته مونږ ډیرایوډ یونټس وي. دغه شان کې د سپلیمنټری کوانټیټیز لپاره چې کوم یونټس یوز کیږي هغه یونټس ته مونږ څه وایو سپلیمنټری یونټس وته وایو. ټیک شو، په دې بورډ باندې باندې کې چې د یونټس for supplementary quantities are known as supplementary units. ټیک شو، د supplementary quantities لپاره چې کوم units یوز کیږي هغه ته موږ supplementary units وایو. ټیک شو، او یا ما لیکلي دي چې the unit having no dimension is known as a supplementary unit. هغه unit چې داغه dimension نه وي نو هغه ته موږ supplementary unit ویل شو. ټیک شو، نور کوم وګورو څومره units دي نو داغه زموږ سره dimensions شته، خدا 10 یونټس دي چې د دې ډایمنشن نشته، دا ډایمنشن لیس دي. ټیک شو، اوس موږ وایو چې زموږ سره سپلیمنټری کوانټیټیز په نمبر کې 2 دي، نو په هغه کې 1 نمبر موږ سره راځي پلین انګل چې موږ دا وپیژنو. ټیک شو، چې پلین انګل څه ته وایي، نو ما لیکلي دي د angle between two radii of the circle is known as plane angle. هغه انګل چې هغه د یو سرکل د دوا ریډیس یا د دوا ریډیای په منځ کې کوم انګل جوړیږي کنه هغه ته موږ پلین انګل وایو. یا ما لیکلي دي د انګل subtended at the center of a circle is known as plane angle. ٹھیک شو، هغه انګل کوم چې بعد د سرکل په سنټر کې جوړیږي، خاص د سب سنټر باندې د سرکل، نو هغه ته موږ وایو پلین انګل. ټیک شو، اوس د دې لپاره چې کوم میتھمیټیکل ایکسپریشن نه چې هغه موږ وګورو، د دې لپاره میتھمیټیکل ایکسپریشن څه دی زموږ سره. د دې میتھمیټیکل ایکسپریشن theta is equal to s divided by r. د دې باندې موږ ریپرزینټ کوو په دې پام باندې، یا موږ د دې نه دا s موږ معلومو کړو نو s is equal to r theta. ټیک شو، د دې پلین انګل یونټ سره د دې زموږ یونټ موږ سره راځي ریډین. ټیک شو، چې لیکو ټول نوم نو داسې ولیکو او په سمبل زموږ سره r a d small r دی. ټیک شو، دا ټول سمال دي، دا سمبولیکل د دې یونټ ریپرزنټیشن دی. ټیک شو، اوس دا پلین انګل به موږ سمبولیکلی څنګه ریپرزنټ کوو، نو دا به موږ د تیټا نه به دا موږ ریپرزنټ کوو دا پلین انګل. ټیک شو، په پلین انګل باندې خو تاسو پوه شئ کنه دا هغه انګل دی چې دا د یو سرکل د 2 ریډیای په منځ کې لکه یو ریډیس او بل راوخله مو دغه په منځ کې چې کوم انګل جوړیږي کنه دغه ته مونږه پلین انګل وایو. یا ما ویلي دي دلته چې دا هغه انګل کوم چې به د سنټر پس د سرکل په سنټر کې جوړیږي، نو دغه ته مونږه څه وایو، دغه ته مونږه پلین انګل وایو.
د پلین انګل یونټ سو ریډین. ټیک شو. اوس مونږ راځي چې دا ریډین وپیژنو چې ریډین څه ته وایي. نو په دې بورډ به تاسو ته ښکاري the angle subtended at the center of a circle by an arc equal to the radius of the circle. ریډین زمون سره داسې یو انګل دی چې دا به د سرکل په سنټر کې جوړیږي، خو شرط دا دی چې د دې سنټر دا ریډیس آر او د دې چې دا کوم آرک لینث دی کنه دا دواړه په مقدار کې یا په میګنیچیوډ کې به دی یو بل سره صحیح دا به سیم وي. نو دا انګل ته به څه وایم؟ دې ته به ریډین وایم. ټیک شو. اوس ریډین زمون سره د یو لټن ورډ دی. ټیک شو چې معنی دا ray or beam. ټیک شو. اوس دلته ما فګر ډرا کړی دی، تاسو دې فګر ته وګورئ. په دې کې ما سنټر اخیستی دی او اوریجن. ټیک شو. دې نه مې دلته یو پوینټ اخیستی دی په سرکل، هغه ته ما A نوم ورکړی دی. بیا مې بل پوینټ اخیستی، هغې ته مې B نوم ورکړی دی. بیا مې بل پوینټ اخیستی دی، هغه پوینټ ته مې نیم ورکړی دی C. ټیک شو. که تاسو وګورئ فرام د فګر، په دې فګر کې تاسو خیال وکړئ نو دلته دا کوم انګل چې جوړیږي AOC دا برابر دی د تیټا. تاسو ورته خیال وکړئ، سوري AOC نه AOB دا برابر دی د تیټا. او زموږ سره چې کوم آرک لینث راځي کنه دا AB دا د ما دلته لیکلي دا A نه والا د B پورې دا چې کوم آرک لینث دی دا زموږ سره راځي دا برابر دی د S. بیا دریم نمبر پوینټ پکې دا دی چې دلته زموږ سره دا کوم انګل جوړیږي AO او C دا برابر دی د 1 ریډین. ټیک شو. او دلته چې دا کوم آرک لینث دی کنه دا A نه والا د C پورې دا د ما دلته لیکلي دا برابر دی د R. ټیک شو. نو ما به لیکلي from trigonometry we know that the ratio of angles is equal to the ratio of arc length. ټیک شو. یا length of arc ما لیکلي دي. ټیک شو. اوس زموږ سره دلته دا دوه انګل چې کوم دي کنه د دې ریشو به برابري د دې آرک لینث چې کوم ریشو ده. ټیک شو. نو ما لیکلي دي from the figure ما ته پته ده چې انګل AOB د تیټا برابر دی، انګل AOC هغه برابر دی د 1 ریډین، او آرک لینث چې کوم دی AB هغه برابر دی د S، او آرک لینث بل چې کوم ما راغستی دی AC هغه برابر دی د R. دا مونږ ته د دې فګر نه پته ده، په فګر کې هغه ما لیکلي. کو زه دلته اوس مونږ خو ریډین معلومو که نه، ریډین یو انګل دی، نو زه دلته تیټا معلوموم. نو تیټا په خپل ځای پرېږدم، او دا 1 ریډین نه دی، دا دلته په ډیویژن کې دی چې د ایکویلیټي نه اخوا لاړ شي نو دا به ملټیپلیکیشن له راشي. ټیک شو. نو تیټا به برابر شي تیټا از ایکول ټو S ډیوایډ بای R multiply by 1 radian. ٹھیک شو. دې ته به زه equation 1 وایم. From the definition of radian we know that the arc length او the radius پسې یو بل سره سیم دي. دا اس سما سره په دې equation کې سره دا arc length دی، دا برابر دی د r. نو چې زه په دې equation 1 کې د s په ځای باندې r پټ کړم کنه، نو دا به زما سره theta به داسې راشي theta is equal to r divided by r into radian. نو r به یو بل سره کینسل شي، نو دلته به theta برابر راشي د 1 radian. مونږ وی چې زموږ سره د پلین انګل اس آی یونټ زموږ سره ریډین دی، دا غي نه علاوه زموږ سره نور یونټس دي چې هغه ته مونږ ډیګري او ریولوشن هم وایو. ټیک شو. نو اوس مونږ ګورو د دې ریډین او د ډیګري په منځ کې ریلیشن صحیح ده. نو چې دې سره ریلیشن دی، نو مونږ ته پته ده چې 1 ریولوشن چې کوم دی کنه یو کمپلیټ چکر چې کوم دی دا د سرکل جوړي. ټیک شو. دا د 360 ډیګري برابر دی. سو 360 ډیګري برابر دی. ټیک شو. اوس موږ ګورو چې نمبر اف ریډینز ان 1 ریولوشن دا څومره دي. ټیک شو کنه. نو دا د دې لپاره فارموله ده. ټیک شو. circumference of circle یا د circumference of circle divided by radius of circle. ټیک شو. نو circumference of a circle زموږ سره برابر دی د 2 pi r divided by radius او simple r دی. ټیک شو. نو دا r او r به بل سره شي دا به کینسل شي، نو 1 ریولوشن به موږ سره برابر شي د 2 پای ریډین. ٹھیک شو. دا ایکویشن نمبر 2 شو. اوس بای کمپیریزن کومه ایکویشن 1 او 2 وګورو. ٹھیک شو. نو دا غي زموږ سره لیفت هاند ساید د دواړو سیم دي. ٹھیک شو. 1 ریولوشن دلته هم دی او په ایکویشن 2 کې 1 ریولوشن دی، خو زموږ سره رائټ هاند ساید به موږ کمپیر کوو. ٹھیک شو. نو 2 پای ریډین از ایکوال ټو 360 ډیګري.
بیا مونږ د 2 پای دلته تیر راوړو نو دلته به صرف ریډین پاتې شي یا 1 ریډین به پاتې شي او هغه به برابر شي 360 2 پای سره په ملټیپلیکیشن کې دی چې د ایکوالټی نه دوی خراشي نو ډیویژن به راشي ډیوایډډ بای 2 پای بشي نو 360 divided by 6.28 دا څنګه 6.28 را لې 2 په خپل ځای شو او د پای ویلیو زموږ سره دا 3.14 ما دلته لیکلي دي ټیک شو نو 2 multiply by 3.14 چې دا 360 ډیګري مونږ په 6.28 باندې ډیوایډ کړو نو د دې نه مونږ سره ویلیو راځي 1 ریډین برابر راځي په ډیګري کې د 57.3 ډیګري ټیک شو دا زموږ سره 1 ریډین په ډیګري کې د دې برابر دی ټیک شو دغه شان کې اوس مونږ ریلیشن ګورو د ریډینز اینڈ ریولوشن په منځ کې ټیک شو دا هم زموږ سره د پلین انګل د لپاره سری یونټس دي څنګه چې زموږ سره ریډین ایس آی یونټ دی نو د چې ما مخکې وی چې زموږ سره ډیګري اینڈ ریولوشن دا هم یونټس دي خو ایس آی یونټس نه دي ټیک شو نو موږ ته پته ده دلته اوس موږ وکړه چې 1 ریولوشن څنګه د 2 پای ریډین برابر راځي هغه موږ وکړه په دې سیکشن کې 1 revolution is equal to 2 pi radian ٹھیک شو اوس مونږ دلته بیا ریډین معلومو چې ریډین په ریولوشن کې د څه برابر دی نو 1 ریډین دلته به پاتې شي او دا 2 پای به دلته ډیویژن راشي نو بیا هغه پروسس دا زده شم لیکل چې 1 ریډین is equal to 1 revolution divided by 2 phi بیا راشي 1 ریډین is equal to 1 divided by 6.28 revolution نو دا 1 چې زه په 6.28 باندې ډیوایډ کوم کنه نو د دې نه زما سره ویلیو راځي 0.159 revolution 1 ریډین پر ریولوشن کې د څه برابر دی ټیک شو دا په ام سی کیوز کې ډیر زیات راځي چې دا 1 ریډین څنګه زموږ سره د څه برابر دی د 0.159 نو تاسو ته پته ولګی چې څنګه برابر دی ټیک شو یا دا شان زموږ سره 1 ریډین هغه په ډیګري کې وای د څه برابر دی نو هغه برابر دی د 57.3 ډیګري او تاسو ته پته ولګی چې دا څنګه برابر دی ټیک شو